اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNP سویچ لسم نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې موږ VTP پیژنو ورچوال ټرانکینګ پروتوکول CCNA کې الریډي موږ د دې ریکارډینګ کړی او الریډي موږ دلته پیژندلې د راځي چې دلته ریوایز شي. نو راځو زه تاسو ته دلته خیمه چې موږ د سټپ بای سټپ را روان یو د تاسو غو آوټلاینز دي د CCNP سویچ چې موږ دا وکړه او اوس نن ان شاء الله الرحمن موږ وکاو کنفیګر اند ویریفاید ټرانکینګ VTP ورژن 1 ورژن 2 ورژن 3 او دا غینه باید چې کوم دی VTP پرونینګ ډاټ 1 کې او نیټیو ویلن مینوال پرونینګ په پیژنو. نو راځو منګه او خبره کوو د VTP چې کوم دی ورچوال ټرانکینګ پروتوکول سیسکو پروپرایټری پروتوکول سره پر یوز کیږي په لوکل ایریا نتورک کې د سویچ نتورک کې پر یوز کیږي د ویلینز ریپلیکیشن لپاره استعمالیږي چې په یو سویچ باندې موږ ویلین جوړ کوو او دغه سویچ نه دغه ویلینز نورو سویچونو ته اتوماتیکلی ریپلیکیټ شي دغه سره سینکرونایز شي او هغه ته کاپی شي. لکه راشي دلته زه مثال درکوم. ویلین ټرانکینګ پروتوکول VTP سهل برا کوي و زمو سره دا سویچ دی په دې سویچ کې زه یو ویلین جوړوم لږ ویلین جوړوم او د دې سره دا نور سویچونه سل سویچونه نور کنیکټ دي. زه غواړم چې دا یو ویلین دی 15 ویلین دی یا لږ ویلین دی چې دا په دې ټولو کې جوړ شي. که زه VTP نه یوز کوم هر یو ته راځم د سویچ ته ځان لاګین کېږم لږ ویلین و جوړوم دلته ځان دا زموږ ډېر غټ ټایم اخلي. نو دغه پرابلم ختمولو لپاره موږ ته چې کوم فیسیلیټي راکړي چې په یو سویچ باندې موږ ویلینز جوړو او دغه نور سویچونو سره به دغه ویلینز اتوماتیکلی شیر کیږي د سبا ذریعہ باندې د VTP په ذریعہ باندې. مین ایم د VTP دغه دی چې د یو سویچ ویلینز راخلي او نورو ته ورکوي هغه ته سینکرونایز کوي هغه ته ریپلیکیټ کوي. نو دا کار د چا د VTP دی. تیوري د دې ګټ نه دی ګټه پورې ولې سرسری د بیان کوم او تاسو تیوري لیکئ او زما د ذهن نه بار وځي. تاسو به داسې وکړئ چې د سیسکو CCNP سویچ د لپاره د سیسکو پریس بک د زه ریکمنډ کوم هغه به تاسو لاړ شئ نیټ نه به چېرته واخلئ سیسکو پریس والا بک چې کوم دی هغه تاسو ته زه ریکمنډ کوم. دا زه چې تاسو ته کوم دلته ریکارډینګ در کوم او دا کوم لیکچر در کوم نو دا یو بریف اورویو وي او نور چې د دې تاسو CCNP سویچ صحیح وایي نو هلته به تاسو خامخا دغه بک نه سټډي کوئ. ځینې داسې یو ټرمینالوجي نیمه یو ټاپک نیمه چې هغه دلته تاسو ته زمانه پاتې شي چې تاسو بیا هغه د بک نه کور کوئ. داسې دا نه کېږي ښه چې دا دلته د سلایډز لیکئ او د هغې نه مخکې ځئ. د دې سره خامخا پکار دی چې تاسو بک په دې کې خامخا سټډي کوئ. د راوټینګ دپاره ځان له بک دی د سویچینګ دپاره ځان له بک دی د ټیشوټ دپاره ځان له بک دی. سیسکو پریس والا بک به ډاونلوډ کئ 500-600 پیجه دی او د هغې نه پس به تاسو بیا په دې کې د VTP ډیټیلز او هر څه د هر ټاپک ډیټیلز به تاسو هلته ګورئ. نو تاسو چې CCNP سویچ کوئ خامخا به سیسکو پریس بک فالو کوئ. داسې نه چې بس صرف په دې باندې انحصار کوئ نه په دې باندې تاسو زمانه ایگزام نشئ پاس کولی. ایگزام چې پاس کوئ د هغې دپاره به بک خامخا سټډي کوئ. او دا زه چېرته کوم دا د ریل ورلډ او د ټرینینګ پرپز باندې چې کوم تاسو ته دغه کېږي نو هغه ته زه خپل کوشش د خپل سایډ نه کوم نور به تاسو د بک نه هم کور کوئ. VTP څه شی دی سیسکو پروپرایټری پروتوکول سره پر یوز کېږي ویلین ریپلیکیشن یا سینکرونایزیشن دپاره په څه کې چې په یو VTP ډومین کې لکه دلته زموږ سره دا سویچونه یې دا کنیکټ دي دا ټول یو بل سره کنیکټ دي ته موږ یو VTP ډومین ویلی شو. په دې ډومین کې څه چل کېږي په دې ډومین کې موږ په یو ډیوایس باندې ویلین جوړو او د نورو سره اتوماتیکلی شیر کېږي د سبا ذریعہ باندې د VTP په ذریعہ باندې لکه ډېر یوزفول دی د سره لپاره چې لکه موږ لارج نیټورکس لارج سویچ نیټورک چې کوم دی هغه موږ د دې په ذریعہ باندې منیج کولی شو چې په یو کې موږ څه چل کوو پای کې موږ ویلین جوړو د نورو سره شیر کېږي. نو دا د ایډمنسټریټر چې کوم د سویچ انوایرمنټ کې د ایډمنسټریټر کار کمی لکه هغه بوج برډن چې کوم دی هغه کمی. بیا چې کله موږ د VTP امپلیمنټیشن وکړو نو په دې کې زموږ سره کم سویچونه هغه سویچونه زموږ سره څه چل کېږي هغه زموږ سره 3 ډیفرنٹ موډ سي یا به زموږ سره د VTP موډ سرور یا به کلاینټ یا به ټرانسپیرنټ بای ډیفالت آوټ اف د باکس هر سویچ باندې VTP انیبلی. دا موږ په ورژن 1 ورژن 2 کې چې کوم دی هغه د VTP ورژن یې زموږ سره پاکې موږ نه شو ډیسیبل کولی. په ورژن 3 کې موږ ډیسیبل کولی شو. په ورژن 2 کې هم موږ ډیسیبل کولی شو په هغه حالاتو کې چې موږ څه وکړو د VTP موډ موږ ټرانسپیرنټ ته واړو. نو دلته زموږ سره بای ډیفالت موډ څه شي سروري په سرور کې زموږ سره ویلینز جوړولی شو ویلین ایډیټ کولی شو ویلین ډیلیټ کولی شو هر څه کولی شو.
په کلاینټ کې چې کله زموږ سره د وی ټي پی سویچ موډ کلاینټ شو نو دلته زموږ سره څه چل کېږي دا نه ویلینټ جوړولی شي نه ایډیټ کولی شي نه ډیلیټ کولی شي دا صرف او صرف د سرور ډیټابیس چې کوم دی په هغې باندې انحصار کوي چې سرور به ماله ویلین راکوي او هغه ویلینز به زه ځان سره مینټین ساتم نو خپل ډیټابیس د چا مطابق ساتي د سرور مطابق ساتي درېمې زموږ سره ټرانسپیرنټ چې کوم دی د هغې سره خپل ویلینز هغه د چا نه ویلین اخلي نه چاله ورکوي صرف د سرور نه لکه موږ سره اوس داسې یو انوایرمنټ دی چې زموږ سره یو دا سویچ دی دا زموږ سرور دی دلته پکې دا ټرانسپیرنټ دی دلته دا کلاینټ دی نو ټرانسپیرنټ سویچ ته چې کله داسې یو اډورټایزمنټ راځي هلته لکه ویلین جوړ شو نو دا وایي چې دا زه اډورټایز کوم نو دا به دې خو هم راولېږي دې خو هم راولېږي دې خو هم راولېږي دا سویچ ټو زموږ سره موږ ایزیم کوو چې دا ټرانسپیرنټ دی او دا کلاینټ دی نو دی به دا اډورټایزمنټ راوالي دله به ورکړي نو دی به څه چل وکړي چې دغه اډورټایزمنټ به صرف او صرف فارورډ کړي په خپل ویلین ډیټابیس کې به څه چینجز نه کوي لکه دلته یو ویلین جوړ شو نو هغه به د ځان سره نه اډ کوي او نه به دا خپل چې کوم دغه دی لکه خپل ډیټابیس کې به دا څه چینجز لکه نه کوي مین خبره دغه ده ښه د هغې نه بعد موږ راځو چې خبره کوو د وی ټي پی چې کوم دی ویلین زموږ سره څه شی دی ریویژن نمبر یوز کوي وی ټي پی د څه کانسیپټ یوز کوي ریویژن نمبر هغه سویچ به زموږ سره د هغه سویچ ډیټابیس به په ټول وی ټي پی ډومین کې چې کوم دی هغه فالو کېږي د هغې ویلینز به فالو کېږي خلک به د هغه ډیوایس ویلین د ځان سره سټور کوي چې د کم سویچ ریویژن نمبر زموږ سره هاي او ریویژن نمبر زموږ سره د 0 نه سٹارټ د 65535 پورې چې د کم سویچ زموږ سره ریویژن نمبر هاي هغې به څه چل کېږي هغې به ویلینز لکه اوس زموږ سره د ریویژن نمبر هاي دی موږ یې کوو د 100 دی د نورو کم دی نو دلته چې اوس لس ویلین دي دا ټول به خپل ویلینز لرې کړي دې کې چې کوم شته ویلینز هغه به لرې کړي او دا به دغه لس ویلینز ځان سره کاپي کړي دلته به کاپي کړي دلته به پرېږدي دلته به کاپي کړي نو دا ټول به دلته څه چل وشي کاپي به د دې ویلینز پرته وي ولې چې د ریویژن نمبر هاي دی نو د څه کوي ریویژن نمبر یوز کوي بیا وی ټي پی زموږ سره درې ورژنې دي کم ورژن دي ورژن 1 ورژن 2 ورژن 3 ورژن 1 ورژن 2 چې کوم دی دواړه عموما لکه سیم دي څه چینجز پکې نشته خو صرف او صرف په ورژن 2 کې د وی ټي پی ورژن 2 کې د ټوکنرینګ ویلینز لپاره چې کوم دی سپورټ دی ټوکنرینګ ټیکنالوژي چې کله یوز کېده په هغه وخت کې او زه ما په خیال نه سبا ټوله انټرنیټ د ټوکنرینګ چېرته ما نه دی یوز کړی نو دی وایي که تاسو ټوکنرینګ ټیکنالوژي نه یوز کوئ ټوکنرینګ ټاپالوجي نه یوز کوئ نو بیا تاسو څه وکړئ چې وی ټي پی ورژن 2 ته څه ضرورت نشته د هغې نه بعد بیا موږ راځو د وی ټي پی ورژن 2 کې یا په ورژن 1 ورژن 2 کې دی لږ انهانسمنټ کړی د هغې نه څه چل کړی دی وی ټي پی ورژن 3 جوړ کړی دی چې په دې کې موږ څه چل کېږي په دې کې زموږ سره څه پروټیکشن کېږي چې د ډیټابیس زموږ اوور رایټ نه شي د نیو سویچ چې کله دلته راشي او د ټاپالوجي سره ایډ شي نو دلته دا د دې نه خطره موږ ته دا جوړېدی زموږ دا شته ویلین چې کوم په سویچونو کې دي نو هغه زموږ سره اوور رایټ کېږي ختمېږي څنګه راشي چې درته زه اوس ایکسپلین کوم اوس زموږ سره دا سویچ دی او په دې سویچ کې زموږ سره ریویژن نمبر لیټ سپوز کوو موږ چې دا زموږ سره 100 دی اوس دلته یو بل سړی دی هغې یو سویچ راوړو او د هغې ریویژن نمبر چې کوم دی د دې سویچ زموږ سره موږ ایزیم کوو چې د دې 101 دی یا 102 دی دلته زموږ سره پکې ویلین دي 10 20 30 لکه داسې څه ویلینز دي دغه 10 20 30 به ټول دلته خو د دې ریویژن نمبر هاي او دلته صرف او صرف یو ویلین دی د هغه ویلین نمبر دی 200 اوس د دې ریویژن نمبر هاي د چې دا کله موږ د دې سره کنیکټ یا د هر سویچ سره کنیکټ دا څنګه ولګي او د دې ټول د ډومین موږ چې کله اوس د دې کنفیګریشن کوو وی ټي پی له موږ ډومین نوم ورکوو دی به موږ څه کنفیګریشن کوو موږ ایزیو کوو دا چې د دې د ډومین نوم سیم دی لکه یا یو هیکر دی هغې راوړو سویچ دلته سره ډومین نوم وکړو چې ډومین څه ورکړی دی خپل ډومین کنفیګر کو دلته دا انټرفیس ټرنک کړی دی چې څنګه ټرنک شو ملټیپل ویلین ډیټا په دې باندې تللی شي دلته ولګو نو اوس د ټول سویچونو کې به څه چل وشي دې نه به دا 10 20 ویلینز ډیلیټ شي او صرف به 200 ویلین چې کوم دی هغه پاتې شي او ټول ډیوایسز چې کوم دي هغه به د دې ویلین ډیټابیس د دې سویچ چې کوم د ویلینز ډیټابیس دی هغه به د ځان سره مینټین وساتي او خپل ویلین ډیټابیس به د دې مطابق کړي نو دلته زموږ سره دا مسله راتلی شي د دې د وجې زموږ سره سیسکو والا وایي چې لکه د وی ټي پی موږ ایجاد کړی دی خو تاسو دا مه یوز کوئ لکه فایده موږ ته دغه راکړی کېږي چې په یو باندې موږ دغه جوړ او د ویلینز او په نورو باندې داسې چل کېږي په هغو باندې دا کاپي کېږي او هغو سره شیر کېږي خو مسله پکې دا ده چې زموږ سره که یو ډیوایس راشي د هغې ریویژن نمبر هاي او باقي هر څومره ویلین دي دا شته ویلین خپل لرې کړي او د هغې ویلین د ځان سره کاپي کړي پرېږدي نو دغه پرابلم زموږ سره د پرابلم ختمولو دپاره موږ بیا څه چل کوو د دې پرابلم ختمولو دپاره بیا به موږ وی ټي پی ډسیبل کوو اول وی ټي پی ورژن 1 ورژن 2 نو بای ډیفالت وی ټي پی سرور موډ کې نو دا تاسو ټرانسپیرنٹ موډ ته وړئ په ټرانسپیرنٹ موډ کې دا نه چاله انفارمیشن ورکوي نه د چا نه لکه انفارمیشن نه ویلینز نه چاله ورکوي نه د چا نه ویلینز اخلي خپل ډیټابیس یې ورسره
خو بیا دی ویل چې ترانسپیرنت کې سم مسالې پرابلم راتلی شو، دی بیا ورژن 3 د دې راویستو. ورژن 3 کې څه شی دی چې دی دا ډیټابیس ته نشي ور رائټ کولی. ولې نشي ور رائټ کولی؟ دی کې څه پروټیکشن دی، لکه پرامري یو ډیوایس یې بګي. زه ویم به چې دلته زموږ سره په دې کې څه کانسیپټ دی، زه به ورته دا ویم چې زما سره صرف او صرف اوس دا سویچ چې کوم دی دا به زموږ سره پرامري سرور وي، لکه دا سویچ به دا ټول نیټورک منیج کوي. په دې کې چې کوم ویلینز هغه به ټول په دې کې اوس یو ډیوایس راغی بل نه وي او دغه ډیوایس دلته موږ وم لګاو، د دې ریویژن نمبر زموږ سره دلته 101 دی او د دې زموږ سره 100 دی. نو د دې ریویژن نمبر کا هاي هم دی، خو د دې نه به دا اتارټي لګه نشي اخیستی، دا به زموږ سره پرامري نشي راتلی. ولې چې دلته په ورژن 3 کې ورته موږ وایو چې صرف یو ډیوایس درته زه درښیم چې دغه به دا ټول نیټورک سویچ نیټورک چې کوم دی هغه منیج کوي. وي ټي پي ډیټابیس چې کوم د ویلینز دی هغه به د دې د خلکو سره شیر کېږي د دې نه، او چې څنګه دا ورسره کانیکټ شي دا به خپل ریویژن نمبر چې کوم دی دا به هم دا 100 ته راوړی، دا به د دې ځان تابع کړي د دې سړي او دی به دا لرې کړي. نو دې کې چې کوم ویلینز دی هغه بیا دلته هم کاپي شي. دا په ورژن 3 کې صرف پاسیبل ده. ښه بیا په دې کې په ورژن 1 ورژن 2 کې په وي ټي پي ورژن 1 ورژن 2 کې زموږ سره صرف او صرف سټانډرډ ویلینز چې کوم دی سټانډرډ رینج د 1 نه والا د 1001 پورې یا د 1005 پورې موږ ویل چې دغه سټانډرډ رینج کې زموږ سره دغه سپورټ دی. ایکسټینډډ رینج ویلینز چې کوم دی وي ټي پي ورژن 1 ورژن 2 نشي ایډورټایز کولی. په ورژن 3 کې سپورټ دی چې 4094 پورې کوم ویلینز دی موږ ټوټال ایډورټایز کولی شو. او بل پکې سکیور انوایرنمنت مطلب دا چې پرایویټ ویلینز هم په دې کې جوړیږي. موږ بل ته په سرور کې پرایویټ ویلینز جوړ کړو، نور سره به هم هغه پرایویټ ویلینز شیر کیږي. خو په دې ورژن 1 ورژن 2 کې دغه نه و. په ورژن 1 ورژن 2 کې موږ پاسورډ لګولی شو، خو په ورژن 3 کې ورسره پاسورډ چې کوم دی هغه موږ هیډ ان سټور کولی چې څوک یې کتی نه شي. او په دې کې بله فیچر دا ده چې دې کې موږ وي ټي پي ډسیبل کولی شو، پاور آف کولی شو، لکه وي ټي پي آف کولی شو. بیا موږ راځو وي ټي پي پرونینګ. وي ټي پي پرونینګ موږ ته یو کانسیپټ راکړی کېږي او دا ډېر بیسټ فیچر دی چې دا زمونږ نیټورک چې کله د هغې د ریسورسز یا موږ وایو یا د هغې بینډویډ دی هغه پالتو چې ویسټ کېږي د هغې نه موږ له دا بچاو راکوي. څنګه بچاو راکوي؟ لکه اوس موږ راځو وي ټي پي پرونینګ دلته د تیوري ده، پاسېږئ اوس یې وګورئ او زه درته د دې اګزامپل درکوم. اوس زما سره دلته سویچ دی، کیټلس سویچ دی، سویچ اے، سویچ بی، سویچ سی، سویچ ډي. په دې کې موږ ویلین جوړ کړي دي، کې ما څومره ویلین جوړ کړي د 1 نه والا د 1000 پورې ویلینز ما جوړ کړي دغه ټول 1000 ویلینز دلته مرله دلته مرله دلته مرله. اوس چې دلته څوک براډکاسټ کوي لکه زموږ سره څه شی دی یو کمپیوټر دی دلته لګېدلی دی، دغه کمپیوټر څه چل کوي دا کمپیوټر راځي یو براډکاسټ کوي. د براډکاسټ چې راشي دی کې دا 1000 ویلینز دلته هم دي، دا به د ویلین ممبري هغه 1000 ویلین دلته هم دي دلته هم دي دلته هم دي، د دې براډکاسټ به دلته هم راځي دلته هم راځي دلته هم راځي. دا بینډویډ زمونږ فالتو ویسټ کېږي په کم دغه باندې. ګوره موږ ایزیوم کوو دا چې د 1 نه 1000 پورې ویلینز دي، دا سړی چې کوم دی دا پکې د 100 ویلین ممبر دی، دا د 100 ویلین ممبر دی. چې دا کله براډکاسټ جوړوي نو د براډکاسټ خو به ویلینز ډیوایسز ته نه ځي، خو د سویچونو په دې انټرفیس باندې به راځي، لګولې کیبل باندې به راځي، ځکه چې دا ویلینز په دې ډیټابیس کې دلته د سویچ سره شته دلته شته. دی ویلینز ته به نه دي 3 ویلین والا او 4 ویلین والا ته به د براډکاسټ نه ځي، خو د سویچ ته براډکاسټ راځي، ځکه د موږ سره د ټرنک لینک چې کوم دی د دې بینډویډ به یوز کېږي، دا به یوټیلایز کېږي. نو ولې نه موږ ووایو چې زموږ سره یو داسې طریقه په کار ده چې اوس زموږ سره په دې سویچ کې اوس صرف په ویلین 2 کې خلک اکټیو دي، ویلین 2 والا کمیونیکیشن کې 100 والا نشته، چې 100 والا نشته نو د براډکاسټ ورته هم د 100 والا نه راځي، د سویچ ته نه راځي. دلته 3 والا دی 3 والا ته نه راځي. خو که موږ وایو چې لیټ سپوز کا اوس موږ دا زموږ سره څه شی دی 100 والا دی او دا زموږ سره د څه شی دی 4 ویلین ممبر دی. نو 4 ویلین ممبر چې کوم دی دلته نشته دی، په دې کې 4 نشته، دلته براډکاسټ نه راځي، دلته 4 نشته، دلته براډکاسټ نه راځي، دلته 4 شته نو د براډکاسټ به دلته راځي د سویچ ته. ولې چې دلته 4 ویلین دلته هم دی 4 ویلین دلته هم دی. نو دا موږ ته د څه په ذریعه باندې دا فیسیلیټي میلاویږي وي ټي پي پرونینګ په ذریعه باندې، چې دا وایي ته انوانټډ ټریفیک چې کوم دی دا ماته پرون کړه، دا ماته مه رالیږه. کله چې موږ دا ډیوایس داسې کنیکټ کوو وي ټي پي پرونینګ فیچر په دې باندې موږ انیبل کوو، نو دا ډیوایس ته یو سویچ پرونینګ یو میسج ور واستوي، وایي ما سره صرف اوس اکټیو ویلین چې کوم دی هغه 3 دی، د 3 دپاره ټریفیک را پرېږده، د 3 ټریفیک ماته راسینډ کوه، د هغې نه علاوه ماته بل مه راسینډ کوه. اوس په فیوچر کې یو بل راغی، اوس موږ یې زیو کوو دا چې هلته 4 راغی، نو دا 4 دپاره هم بیا اوس پرې 4 کې خلک اکټیو شو، نو دا ورته بیرته دا نه هوس نه کمپیوټر ورته بیا څه چلو کې کمپیوټر نه سویچ ورته ډي پرون میسج ور ولېږي، وایي ماته د دې 4 دپاره هم اوس ټریفیک رالیږه، ځکه چې دا 4 دپاره کوم ویلین دی پاکې هم زموږ سره خلک راغلي دي او اکټیو دي، نو دی داسې به د 4 ټریفیک هم را روان شي، داسې د 100 اني ویلین ورته موږ ویلی شو. نو دا موږ له وي ټي پي پرونینګ څه فیسیلیټي راکوي، وي ټي پي پرونینګ موږ له دا فیسیلیټي راکوي چې انوانټډ ټریفیک زموږ لکه بلاک کوي، ختموي، بندوي.
نو وی ټي پی په نارمل سویچ کې موږ وایو چې فلډینګ یا براډکاسټ یونیکاسټ ملټیکاسټ چې کوم دی دا ټول ډیسټینیشن میک اډریسز ته ځي چې هغې لکه دغه انون ډیسټینیشن تاسو الریډي وایي دا خبرې چېرته کومې مو وکړئ نو هغه به انشاءالله زه یم چې په دې کې کور شوي سبق شته نه ښه بیا ویلیان ټیګینګ د ویلیان ټیګینګ د 802.1 کې درته ځکه زه راځم چې د دې ګزه دلته راشم او دا وګورم ګوره وی ټي پي ورژن 1 ورژن 2 ورژن 3 مو پیژندو وی ټي پي پرونینګ هم پیژندو مینوال پرونینګ هم نه دی پیژندلی ښه وی ټي پي پرونینګ زموږ سره خو د دې وی ټي پي په دغه باندې کېږي اوس زموږ سره انوایرمنټ داسې دی چې زه غواړم زموږ سره اوس دلته یو سویچ دی یو سویچ راغی او د وی ټي پي چې کوم دی د سیسکو پروپرایټي ده نو سیسکو پروپرایټي اوس زموږ سره دلته یو سویچ بل دی دا سویچ دی زموږ سره کنیکټ دی اوس دا 100 ویلینس چې کوم دی موږ ایزیوم کوو دا چې د دې براډکاسټ به دلته هم راځي ځکه چې دلته وی ټي پي براډکاسټینګ به کېږي نو د وی ټي پي پرونینګ خو دلته دا کم میسیجونه راځي دلته نشي بلاک کولی ځکه چې دا خو ورته میسیج نشي ورسینډ کولی چېرته ما ته د دې ویلین لپاره براډکاسټ مه رالیږه نو بیا بلته موږ څه چل کوو د موږ مینوال پرونینګ کوو لکه موږ ایزیو کوو دا چې دلته زموږ سره صرف د 50 دپاره دغه پرېږده لکه ټریفک یا براډکاسټ هر څه نو دې لپاره بیا موږ راځو د انټرفیس ټرنک انټرفیس ته به راځو او مینوال پرونینګ به کوو دلته اټومیټک پرونینګ بیا نه کېږي ځکه نه کېږي چې دلته دا د بلې وینډر کمپنۍ لکه موږ وایو چې د ایچ پي دی یا د جونیپر یو ډیوایس دی هغه وی ټي پي نشي انډرسټینډ کولی نو هغه دې ته میسیج نشي رالیږلی چې ته ماته دا میسیج چې کوم دی دا ماته پرون که لګه ماته دا 1 نه واله د 1000 پورې ټوټل پرون کا خو دا راته مه پرون کوه دا ورته ویلی نشي ځکه چې په وی ټي پي باندې هغه پوهېږي نو په دې انوایرمنټ کې بیا موږ څه چل کوو موږ بیا مینوال پرونینګ کوو نو په مینوال پرونینګ باندې تاسو پوه شوئ ښه د دې به اوس موږ پریکټیکل کوو دا خو زه صرف تیوري یم په تیورۍ باندې ځان پوهېږئ کانسیپټ باندې ځان پوهېږئ کمانډز اسان دي وی ټي پي ورژن 1 دا وشو ښه ډاټ 1 کې یو نیټیو ویلین څه شی دی نیټیو ویلین مې درته الریډي ویلی دی نیټیو ویلین زموږ سره څه انوایرمنټ کې په نیټیو ویلین کې زموږ سره داسې چې زموږ سره اوس دا 2 سویچونه دي یو سویچ زموږ سره دلته دی یو سویچ دلته دی د دې انټرفیس زموږ سره څه شی دی دا ټرانک دی نو په ټرانک کې زموږ سره به څه شی چې په ټرانک کې به د دې ویلینز نیټیو ویلینز ډیټا هم ځي په ټرانک انټرفیس باندې ملټیپل ویلین ډیټا ځي یو خو پې د ټوم ځي اوس زموږ سره سی ډي پي ځي یا پرون درته ما ایکسپلین کړی چې عامه یو بل نوره ډیټا پي ځي چې هغه د ویلین نه بلانګ نه کوي لکه هغه زموږ سره په اکټیو ویلینس کې نو هغه څوک وړي هغه انټیک ډیټا وړي انټیک ډیټا چې څوک وړي هغه نیټیو ویلین نیټیو ویلین موږ جوړو بای ډیفالټ نیټیو ویلین ونی نو اوس زموږ سره موږ یو نیټیو ویلین بل جوړ کړو زموږ سره لږ ایزیوم کوو دا چې زموږ سره نیټیو ویلین 110 دی نو 110 دلته به زه راشم زه به ورته یم چې نیټیو ویلین زموږ سره 110 دی نو دلته به هم بیا موږ 110 ساتو داسې نه چې زموږ سره دلته ما 1 ور کړی دلته ما 110 ورکړو نو دلته بیا څه چل کېږي د ویلین نیټیو ویلین مس میچ ایرر به تاته درکوي کمیونیکیشن کې به ستا پرابلم راځي او کمیونیکیشن به ستا نه کېږي نو دغې دپاره بیا موږ څه کوو نیټیو ویلین وایي انشاءالله موږ نن په دې کې پیژنو ښه د هغې نه بعد بیا که موږ راشو او دلته ووایو نو دا ډاټ 1 کې یو پروټوکول دی څه پروټوکول دی ټیګینګ پروټوکول دی دا ټیګ لګئ زموږ سره د ټیګینګ لپاره 2 پروټوکولز دي یو آی ایس ایل دی یو آی ټریپل ای دی آی ایس ایل چې کوم دی انټر سویچ لینک سیسکو پروپرایټري پروټوکول د سره لپاره ویلین ټیګینګ لپاره وکارېدو دی به ټیګ لګو څنګه ټیګ به لګو د به دا کاته چې د دې سویچ نه اوس دې سویچ ته یا موږ وایو چې د دې سویچ نه دې سویچ ته ډیټا تللي نو ګوره دلته به زموږ سره یو کمپیوټر دی سره کنیکټ چې کله په دې لینک باندې ډیټا راځي نو دې سویچ ته به څه پته لګي چې دا د ویلین 3 دپاره ډیټا را لکه ویلین 4 دپاره ډیټا را نو پکار چې دې پې دا سټیمپ دلته سورس سایډ باندې لګولی نو دا سورس چې پې سټیمپ لګوي هغه چې د کم کمپیوټر نه زما سره ډیټا راله دا کمپیوټر په کم پورټ باندې کنیکټ دی دغه پورټ د کم ویلین ممبر دی نو که د 3 ویلین ممبر دی نو د 3 ټیګ ولګول دپاره چې دی به وکړي چې دا د 3 دی نو براډکاسټ به 3 ته تلو 4 ته به نه تلو نو دا ټیګینګ چې څوک موږ لګوي دا سټیمپ چې څوک لګوي دا 2 پروټوکولز دي یو آی ایس ایل دی یو آی ټریپل ای 802.1 کې دی اوپن سټنډرډ دی هر ډیوایس یې سپورټ کوي او دا نن سبا عموما ختم دی ټول چې کوم دی دا یوز کېږي آی ایس ایل څه شی دی سیسکو پروپرایټري پروټوکول دی ټیګینګ لپاره او دا نن سبا چې کوم دی لکه په معمولی یو څو سویچونه به معمولی غونډه کې زه ویم د سیسکو زاړه ماډل یا داسې هغه به سپورټ کوي نو ټوټل د سیسکو نن سبا 802.1 کې دغه یوز کوي ښه آی ایس ایل کې چې کوم دی د ایترنیټ فریم نه موډیفای کېږي داسې چې رب کېږي په دې کې فریم انکیپسولیټ کېږي او آی ټریپل ای والا چې کوم دی دا فریم موډیفای کوي زه بیرته اوس وخت یم آی ایس ایل چې کوم دی دا 30 بایټس انفارمیشن د فریم سره هر فریم سره چې کوم دی هغه ایډ کوي 26 بایټس چې کوم دی هغه هیډر کې ایډ کوي او 4 بایټس په ټریلر کې په اخره کې ایډ کوي فریم ته
ISL کې ټول فریم چې کوم دي دا انکپسولیټ کیږي او دا موډیفای کیږي نه پس کې انکپسولیټ کیږي په ISL هیډر کې او ISL ټریلر کې یا FCS ورته ویل شي دا دی به وس منګه مخ کې وګورو چې څنګه کیږي ښه IEEE چې کوم دی دا اوپن سټانډرډ دی ویلیان ټینګ پروتوکول له سره پر یوز کې ټرنکینګ کنیکشن دا پر یوز کې په دغه ماجر تل ټینګ وغیرہ پی لګي او دا ډیفرنٹ پرنټرز والا سپورټ کوي چې وس لکه زمنګ سره کدا چې موږ وایو ISL یوز کوم زوس دلته راځم ISL یوز کوم دلته سیسکو ول د جونیپر والا دی کدلته ISL د ډاټ 1 کې ول دی با کمیونیکیشن یې بل سره ونه کی دوانه سیټ ته بیا ISL یا بدوانه سیټ ته تاسو سره شي ډاټ 1 کې وي دا پروتوکول به ښه د سی چل کوي دا ته ایترنت فریم چې کوم دی هغه موډیفای کوي دا پکې 4 بایټس فیلډ چې کوم دی هغه ته ټیک فیلډ وای په دغه ټیک کې د ویلین انفارمیشن نور انفارمیشن اډ کوي او د سی چل کې د سورس میک فیلډ او د لینث په منځ کې دغه ټیک ورننه وایي لګا دا هر فریم تاسو سره کوي هغه موډیفای کوي راځي زر تخیموس زمنګ سره ایترنت فریم ټایپ دا چې تاسو کله د ایترنت فریم وګورئ غنه غټي چشمه ورته ولګوي سترګې ورته کولاوي کوي دا لپاره چې کوم دی وایر شارک باندې یا نور د سافټویر دی دا مانیټرینګ کوي انالایزرز هغه باندې تاسو کولای شئ چې کم فریم کې څه دي نو یو زمنګ سره اکچوال د 1980 خواوشا کې چې کوم فریم راغی نو هغه درې کمپنیانی وی DIX فریم باغې ته وایو چې هغه داسې فارمیټ وو بیا دغه فارمیټ IEEE ول سټانډرډایز کوو داسې راويستو ښه DIX سره پر سټینډ دی په دې کې زموږ سره یو DEC کمپنی وا یو انټل کمپنی او یو زیراکس کمپنی وا هغه یو فریم فارمیټ راويستو هغه چې په دې کې به زموږ سره په فریم کې به 8 بایټس د فریمیبل لپاره 6 بایټس به د ډیسټینیشن میک لپاره 6 بایټ به د سورس میک لپاره 2 بایټس به د ټایپ لپاره او د 46 بایټس نه واره د 1500 بایټس پورې دا ډیټا کې دی شي یا پیډ بټس چې کوم دی هغه کې دی شي پیډینګ بټس چې دی اوس به پیژنو او دا غي نه علاوه به کې FCS لپاره کې دی شي فریمیبل بټس چې چل کېږي فریمیبل بټس چې کله دا فریم د یو ډیوایس نه بل ډیوایس ته ځینو په فریمیبل بټس کې ډیوایس سچل کوي په فریمیبل بټس کې ډیوایس چې کوم دی هغه دغه د پر یوز کیږي لکه سینکرونایزیشن د پر یوز کیږي لکه وزمو سره ډیټا د پغې باندې منګو گیگا هارتز کې ډیټا زی ټرانسمیشن کیږي کلاک سینکرونایزیشن د لپاره دا بیټ چې کم دي دا یوز کیږي 0101 دا سي په فارمیټ کې بیا پای کې ډیسټینیشن میک د چاره لپاره ډیټا د چانه ډیټا د سورس ورته خي خاط ټایپ کې ورته څخه چې کم پروتوکول لپاره ډیټا دا IP ورژن 4 د لپاره ډیټا دا ARP د لپاره ډیټا دا IP ورژن 6 د لپاره ډیټا دا ایکچوال ډیټا با دلته په دې پورشن کې چې کم دی باغی کی خاپدې کې دا نارمل ډیټا خو چې کم د 1500 بایټس پورې فریم زموږ سره داسي او نور سره دا هیډر دی وس پدې کې زموږ سره ایز یو کو دا چې 1000 بایټ ډیټا ده د 1000 بایټ سره دا 500 بایټس چې کم دی فیډینګ دغه سره ځم ټایم کې چې دا بایټ سایز زموږ سره خامخا شي 1500 بایټ شي او 4 بایټس سره په اخره کې څه لګي FCS لګي فریم چیک سیکوینس د سره لپاره ایرر کنټرول لپاره ایرر چیک کوي چې په ډیسټینیشن سایډ باندې ګوري په فریم کې څه مسئله خو نشته دی FCS CRC وتا سو خامخا ډیټا کمیونیکیشن کې ویلي په فریم کې تاسو ډیټا کمیونیکیشن منګه ویلي دي کمپیوټر نتورکس کې په یونیورسيټي کې صرف دغه خبرې دي تیوریانی دي صرف فریم بیرته ته خامخا ویلي خو پویږي ځکه تاسو د CCNP کوي تاسو ته لګل ته وس د سینشم ورجی بیرته به منګه ډیټا کمیونیکیشن او کمپیوټر نتورکس شروع کو هغه به تاسو الریډي ویلي پویږي به دلته زموږ سره شي دي فریمیبل د ډیسټینیشن میک سورس او داسي بیا IEEE والے دا راغستو د اسسټنټ کو دیو پکې دا 8 بایټس بیا داسي ډیوایډ کړه څنګه ډیوایډ کړه 7 بایټس چې کوم دی دای فریمیبل کړه SFD دی سٹارټ فریم ډیلیمیټر ورته ویل شي سٹارټینګ فریم ډیلیمیټر او بیا ډیسټینیشن میک د سورس میک د لینث دی دی ورته ټایپ وای او دلته ورته لینث وای خودوانه یو شی دی خال لینث او ټایپ کې دوانه کې وای چې کم پروتوکول لپاره ډیټا ده او د ډیټا چې کوم دی هغه دغه سایز او پور پکې څه شي دی FCS دی فریمیبل خدا وای چې کلاک سینکرونایزیشن چې کوم دی هغه خي چې په سمرا سپیډ کې به زما سره د ډیټا زیرو کرنٹ کلاک سینکرونایزیشن لپاره دا بیټس SFD بیټ چې کوم دی کنه بایټ دا که زموږ سره د دې ویلیو 1 په فریم کې نو د دې دا مطلب دی چې زموږ سره ډیټا سٹارټ کیږي او ډیټا روانيږي او سورس سایډ نه روانه ده ډیسټینیشن ته ریسیو کیږي ډیسټینیشن ته به څه پته لګي چې زما سره وز د سورس سایډ نه ډیټا چې کم دا ختم شو په اخري بایټ کې چې کله دا اخري ډیټا چې کم فریم ورته لاړ شي نو هغه کله 0 راغی نو د دې نه دا مطلب شو چې دا فریم تاسو سره کوم ډیټا رااله هغه تاسو سره مکمل پورا شو لکه کوونه نو ډیټا روانه کې 0 شو نو ډیټا به الته هغه ته پته ولګي چې نور زما سره ډیټا ریمینینګ نشته دی د سورس نور ډیټا نشته دی او دا چې ډیسټینیشن میک او سورس میک د پدی باندې با پویږي خاطر خو زموږ سره ایترنت فریم دی وس راځو ISL او 802.1 کې چې کله دا فریم دی ټرنک لینکس باندې وزي
نو دی سره اساس اډ کوي هغه ورته وایو. زموږ سره اوریجنل فریم دا دی. ISL کا ټیګینګ کوي نو ISL سی چلو کی 26 بایټ هیډر د ISL راوالي بده کې خپل انفارمیشن د سیسکو والا پروګرامرز لیکلې دی. هغه سره څه چلو کی دا فریم د دې ګوټ نه راونځي دی ګوټه پورې او د دې په منځ کې دلته څه چلو کی دا په هیډر په اوله کې ولګي او ISL CRC 4 بایټ سی کم دی هغه په اخره کې ولګي نو دی وسره ولګول دلته وسره 30 بایټ انفارمیشن وسره 30 بایټس انفارمیشن وسره دیو لګي دا وسره په منځ کې هغه نارمل فریم او دی وسره خپل ولګو. خو دې موډیفیکیشن ونه ګوره دا انکپسولیټ شو دای په حواله سر کې راغی دای په اخیره کې راغی د دې په منځ کې دا پټ شو انکپسولیټ شو په منځ کې دا راغی. او 802.1 کې یو کټیګینګ کوي نو ګوره هغه د پریمیبل راواغستو د پریمیبل بیټس وغیرہ د چې راواغسته ایترنت فریم راواغستو. ایترنت فریم دی چې کله راواغستو نو د تاسو شی ورکو ایترنت فریم دلته یو ټیګ راواغستو 4 بایټس ټیګ راواغستو اوریجنل ایترنت دی موډیفای کو دی په منځ کې ورته انسرټ کو نو دی 4 بایټس او په دې کې ورته چې کم ویلین د چا ویلین کم ویلین نه لګا دا ډیټا بیلانګ کوي. نو 802.1 کې صرف 4 بایټس هیډر چې کوم دی یا هغه انفارمیشن وسره اډ کوي نو دلته د دې هیډر ډیر غټو نو دې نه ځکه چې کوم دی IEEE والا چې کوم سټانډرډایز کو 802.1 کې د ټیګینګ لپاره نو هغه صرف او صرف 4 بایټس انفارمیشن د ډیټا سره اډ کوي هغه ور سره اپینډ کوي. دلته زموږ سره DIX فریم دی او دغه DIX بیا چې راواغستو نو 802.3 ایترنت فریم چې کوم دی هغه داسې ورته دا نوم ورکړی دی داسې نمبر دی او د دې داسې ټیګینګ وغیرہ چې کوم دی دغه انفارمیشن داسې اډ کیږي. نو راځي مونږه تیوري ډیره ویل اوس مونږه د دې پریکټیکل کو چې مونږه ویلینز ټرنګینګ پروتوکول چې کوم دی VTP د دې بسنګ کنفیګریشن کو ورژن 1 بسنګ کیږي بیا په پرونینګ دغه څنګه کو. نو راځي چې پریکټیکل مونږه د دې په GNS کې یو ټاپالوجي جوړ کو او هغه باندې مونږه کار وکړو. نو را بشي دلته بسو کو مونږ با یو سویچ راوالو 2 راوالو او 3 راوالو دلته به سره سلور راوالو دلته به سره 15 راوالو چې څومره خوخی هغه مرا سویچونه تاسو راوالي دلته سره 2 شو دلته سره 3 شو دلته سره 4 شي او دلته سره 5 شي. یو مونږه کیبلینګ وګو یو ټاپالوجي جوړاو دلته برا شو ایترنت 0/1 ایترنت 0/1 ایترنت 0/2 ایترنت 0/2 ایترنت 0/3 ایترنت 0/3 ایترنت 0/2 ایترنت 0/2 خاص 0/2 دا سم یو لیبلینګ وکړو دا به زموږ سره څه شي دلته مونږ را شو چې دا به زموږ سره سرور شي دا به کلاینټ 1 شي C1 کلاینټ 1 دا به شي C2 کلاینټ 2 دا به شي ټرانسپیرنٹ سویچ به شي او دا به زموږ سره شي C3 کلاینټ 3 ها دا مونږه ان کو ټرانسپیرنٹ کې یو مسله وځه ټرانسپیرنٹ کې سم مسله ټرانسپیرنٹ کې دا مسله موږ سره راتلی شي ایرر اکثر ور کوي چې ټرانسپیرنٹ وایي چې زبا هغه ټریفیک دلته فارورډ کومه لکه لیټ سپوز موږ سره دلته اوس پدې کې ویلینز 10 20 30 دي 10 20 30 دلته نو 10 20 30 بدلته مرا چې دلته مرا چې خو دلته راځي نو دا اول ګوري چې پدې کې کوم ویلینز دا غو ویلینز انفارمیشن ما سره شته 10 20 30 نو الګ اپډیټس لیږي کده سره 10 20 30 نو دی ولا اپډیټس دی خو د نه را لیږي ځکه چې دا ویلینز د انفارمیشن د سره نشه په ټرانسپیرنٹ کې دا ایرر زموږ سره یو راتلی شي. دویم چې زموږ سره دلته د VTP ډومین نوم چې کوم دی هغه یو شانتي د دې بل شانتي او د دې بل شانتي لکه د دې ټولو چې کوم دی ډومین نیم لیټ سپوز د دې کوم عثمان او د دې چې کوم دی علي دی نو دا علي د عثمان سره کمپیټیبل نه دی نو د دې اپډیټس به هم بیا دا داسې مخکې نشي راتلی نو په ټرانسپیرنٹ کې څنګه سره اکثر داسې ایررز راتلی شي. نو فرست به مونږ راشو دلته بسې چلو کو دلته مونږه ویلینز جوړ کو نو ویلینز لپاره به VTP به مونږ دغه اول به VTP چې کوم دا هغه مونږ ویریفای کو نو شو VTP سټیټس نو VTP بای ډیفالت په دې باندې څه شي بای ډیفالت په دې باندې انیبلی او واس کرنټلی ورژن 1 انیبل د ورژن 3 پورې پکې مونږ تلی شو او هغه مونږ څه چل کولای شو هغه مونږ انیبل کولای شو. خاوزل درازو دا سرور دی نو بیا دلته کرا شو دلته ګوردا به زموږ سره سي ټول بای ډیفالت ټوټل په دغه کې شو VTP سټیټس دا ټول زموږ سره په سرور موډ کې زرا شمه VTP او دا زموږ سره څه دی موډ اپریشنل موډ سرور دی دومره سپورټ کولای شي ویلینز خاص بای ډیفالت چې کوم دی هغه باندې VTP ډومین نشته ریویژن نمبر چې کوم دی کنفیګریشن ریویژن نمبر
هغه زموږ سره لا 1 دی. ښه راځو موږ دلته دا زموږ سره څه شی دی مین سرور دی. نو مین سرور باندې موږ څه وکړو چې د دې به زه اول موډ څه چل وکړم کلاینټ به کم کانف ټي کمانډ ورکم وی ټي پی موډ کلاینټ دا کلاینټ شو. بیا به راشو دلته په وی ټي پی موډ ټرانسپیرنټ کو وی ټي پی کانف ټي وی ټي پی موډ ټرانسپیرنټ. بیا به راشو دلته به د وی ټي پی موډ چې کوم دا هغه موږ کلاینټ کو وی ټي پی موډ وی ټي پی کانف ټي وی ټي پی موډ کلاینټ بشي. بیا به دلته موږ راشو او دا موږ کلاینټ کو یو سرور دی یو نو ټرانسپیرنټ دی او بیا به موږ کلاینټ کو. ښه دلته به راشو کانف ټي وی ټي پی موډ کلاینټ. ښه دا کمانډ په چلیدو. راځو دلته د وی ټي پی کنفیګریشن کوم. وی ټي پی به زموږ سره څه شي کنفیګر ټرمینل وی ټي پی موډ څه شي دی سرور دی الریډي کومنګ ورم کو نه دی چې الریډي سره څه شي دا سرور کې دی. وی ټي پی ډومین چې کوم دی هغه ورته ورکې زه ورته څه شي ورکوم عثمان انټر شو. وی ټي پی نیم څه جیته لاړ عثمان د خدا نیم بس او سره څه شي کې سنسټیو دی. ښه او دا به سیم ساتي چې دا زموږ سره ډیفرنټونه دي اپډیټس باندې. بیا دا غینه پس راشي وی ټي پی هیلپ والا په وی ټي پی باندې چې کوم دی موږ پاسورډ لګول شو لکه پاسورډ پیسه لګوم سکیورټي د پاره لګوم. ولې اوس یو سړی راغی دلته یو سویچ راوړو دا غیر ریویژن نمبر هاي دی ورژن 1 یا ورژن 2 موږ دلته امپلیمنٹ کړی دی. نو چې څنګه دا دې سره کنیکټ شي د ریویژن نمبر په ټوټال دا غیر سره ځان سیم کې لګل زموږ سره د ریویژن نمبر د نوی سویچ 100 دی او د دې 90 دی یا کم دی. نو دوی په ټول خپل ریویژن نمبر دغه مطابق کې دلته چې کوم ویلینز دی هغه براشي دي ته به کاپی شو د دې چې هغه کم شته ویلینز هغه به ډیلیټ شي. نو دا تاسو سره په انوایرنمنت کې مسئله جوړول شي پرابلم جوړول شي. دغه پرابلم ختمولو لپاره موږ څه پکار دي چې یو پاسورډ ولګوي چې پاسورډ لدی او د دې سیم نو وی ټي پی ډومین د دې او د دې سیم نو د دې نوی سویچ چې کوم راغلی دی دغه اپډیټس دلته بیا دیتا نشیتلی. نو په دې باندې موږ پاسورډ هم لګول شي وی ټي پی پاسورډ ولګوي خو وی ټي پی پاسورډ بیا په ټولو کې سیم ځکه چې د دې وی ټي پی پاسورډ لدی سره سیم نو اپډیټس به دغه سره نشیر کیږي. نو وی ټي پی پاسورډ هم تاسو لګول شي وی ټي پی پاسورډ ولګوي 1 2 3 دلته راشي وی ټي پی پاسورډ. ښه دغه وشو. بیا د هغې نه پس به راشو موږ او یو ویلین به پکې جوړ کول په سرور کې کنفیګریشن وکړو. ښه سرور کې کنفیګریشن کوو نو ویلین 10 نیم ډیټا ویلین 20 نیم وایس لپاره دوه ویلینز مې جوړ کړو. شو ویلین بریف دا دوه ویلینز دي او شو وی ټي پی سټیټس وی ټي پی سټیټس ته زموږ سره وی ټي پی ورژن چې کوم دی زموږ سره باندې وی ټي پی ورژن به مرته منګ ټوکو. ښه کانف ټي وی ټي پی ورژن 2 چې مسالې پرابلم سره راځي رائټ بیک کوي او شو وی ټي پی سټیټس بګو نو دا موږ ته وخی چې وی ټي پی زموږ سره څه شی دی اوس کرنټلی ورژن 2 دی ډومین نوم یې دا دی پرونینګ په ډیسیبل دی نور دغه نه وړي او دومره ویلینز دی پی کنفیګریشن ریویژن نمبر د 3 شو. خادل ترازو موږ ګورو چې د دې موږ شو وی ټي پی سټیټس کو د ریویژن نمبر زموږ سره څه شی دی ل 0 دی او دا کلاینټ دی خو ډومین پی نشته مطلب دا د پاسورډ نشته. نو موږ اول څه چل کو دا موږ ډومین ته جوین کو او شو ویلین بریف ورک امنل د بده کې خپل ویلین د نور په ګلا ویلین نشته چې دا څنګه د دې اوس ممبر را ولا من دې کې چې ویلین دا بدل تراشي ټول چې کوم ممبران راول دا دغه ویلینز د اتوماتیکلی راشي. نو اول باندې تراشو کمانډ وته ورکو وی ټي پی ډومین عثمان او دا غینه پس وی ټي پی موډ کلاینټ الریډي خیر دغه بدویم پیره کې سم مسله نشته. وی ټي پی پاسورډ ورته څه شي ورکې 1 2 3 چې دا څنګه کما او دا غینه بعد به یو خبر یاد ساتي چې دا ټول لینکس به زموږ سره خامخا ټرنک کې ښه چې دا ټرنک نو اپډیټس بنشتلې. نو موږ بل تراشو کانف ټي او د دې انټرفیس زموږ سره شي او دلته موږ دا په 0/1 باندې زما خیال لې چې کنیکټ کړي فاصله 0 ایترنیټ 0/1 باندې کمانډ ورته ورکو انټرفیس ایترنیټ 0/1 او کمانډ ورکو سویچ پورټ موډ ټرنک ښه ټرنک موډ چې کوم دی انکپسولیشن په 8 دی. نو موږ ورته راشو کمانډ ورته ورکو سویچ پورټ ټرنک انکپسولیشن ډاټ 1 کیو سویچ پورټ موډ ټرنک. نو دغه ټرنک یو سایډ موږ ټرنک ول ډي ټي پی په ذریعہ باندې به د بل موډ د بل سایډ چې کوم دی پرون موږ ډي ټي پی ول د بس را خپل ځان ټرنک کی نو را به شي دلته موږ وګورو چې شو انټرفیس ټرنک دا زموږ سره ټرنک دی او ښه بیا دغه نه پس راشي شو وی ټي پی سټیټس وګورئ
چې وی ټی پی اپډیټس را لګنه ګوره د عثمان ډومین نوم دی ورته وی ټی پی ورژن په 2 دی کلاینټ دی خو ریویژن نمبر وز د سرور سره سیم دی نو راځو موږ غواړو او دلته ویلین نمبر کې 7 دی ښا شو ویلین بریف نو وګورو ګوره دلته ډیټا او وایس ویلین رااله دا سی موږ دلته راشو کمانډ ورته ورکو ګوره دی کې وس وی ټی پی ډومین نشه شو وی ټی پی سټیټس نو وی ټی پی کنفیګریشن باندې کړه ریویژن نمبر هم 0 دی ویلین نمبر کې دغه دی ډومین نوم نشته نو چې موږ دا راړو کنفیګر ټرمینل کمانډ ورته څه ورکم وی ټی پی موډ سی شه دی موډ کا کلاینټ خو الریډي دی وی ټی پی ډومین اغا عثمان وی ټی پی پاسورډ 1 2 3 دغه شو اینډ کوي شو وی ټی پی سټیټس نو ګورای دا و زموږ سره لګ ټیم اخلي ښا اکثر دا لګ ټیم اخلي د دې سینکو ښا ټیم لګ اخلي هغه په هغه حالاتو کې یو نیم ټیم کې اخلي خو زموږ سره دا ټرانک نه دی دا موږ ټرانک خو نو دلته ګورای زموږ سره دا څه شي دی ایترنیټ 0 بای 1 باندې دا 0 بای 2 باندې دا 0 بای 3 باندې دا نو زبر دا درې ونه ټرانک کما چې ماته سم مسالې ناراضي انټرفیس رینج ایترنیټ 0 بای 1 نو ولا 3 پورې سویچ پورټ موډ سویچ پورټ ټرانک انکپسولیشن ډاټ 1 کیو سویچ پورټ موډ ټرانک دا انکپسولیشن ډاټ 1 کیو عموما سویچونو باندې زموږ سره ناراضي نن سبا نوې سویچونو کې چې کوم دا کې ټوټال ډاټ 1 کیو سپورټي خدا زموږ سره په هغه کې راکې چې دا عموما سویچونو کې زموږ سره څه چلی چې په هغه کې ډاټ 1 کیو هم سپورټ نو آی اس ال هم سپورټ نو الته ورته بیا موږ انکپسولیشن پروتوکول خایو خو اوس نوې سویچونو چې کوم راځي هغه به ډیفالت دغه هغه کې ورته د خو ضرورت نشته چې صرف یو پروتوکول ډاټ 1 کیو نو هغه ټینګ نه پر پکاريږي نو الته تاسو بیا دا ورنه کوي سم مسله نشته خو ایرر درکونه بیا تاسو خامخا دا کمانډ ورکوي د ټرانکینګ نه مخکې او بیا دلته موږ راشو رائټ کو نو وس ګوره دا زموږ سره ټرانک شو نو په کار چې وزدي دا اپډیټس راغلي موږ کمانډ ورکو شو وی ټی پی سټیټس نو ګوره دلته زموږ سره دا 7 شوی دی ریویژن 3 دی ډومین عثمان دی شو ویلین بریف بکو ها دلته زموږ سره دا راغی وس راځو دلته د کلاینټ ته په کلاینټ باندې موږ څه چل کو کمانډ ورکاو وی ټی پی موډ سی شو کلاینټ وی ټی پی ډومین عثمان وی ټی پی پاسورډ 1 2 3 او بیا دا غینه پس چې کوم دی موږ برا شو او د دې دا انټرفیس به هم موږ ټرانکو دا به موږ ټرانکو دلته راشي د انټرفیس ټرانک یو سایت ټرانک بل بخپل باندې ځا ټرانک کوي کانفټي ایترنیټ انټرفیس ایترنیټ او دا س انټرنیټ او زه وګورم دا زموږ سره دی 0 بای 2 نو ایترنیټ 0 بای 2 سویچ پورټ انکپسولیشن سویچ پورټ ټرانک انکپسولیشن ډاټ 1 کیو سویچ پورټ موډ ټرانک دا غینه پس دا رائټ کوي یس شو وی ټی پی سټیټس کې دا سټیل 5 دی او دلته دا 0 دی ریویژن نمبر هم 1 دی خو دلته زموږ سره دا ټرانسپیرنٹ دی ما خبره کړو چې ټرانسپیرنٹ سویچ به هغه انفارمیشن دلته را لیږي دی خو بیا را فارورډ کوي چې د کم انفارمیشن دلته د هغې سره په ډیټابیس کې هغه ویلین ځي نو دا ځکه دا 10 او 20 نه را لیږي دلته که زه راشم شو ویلین بریف کما نو دلته زموږ سره به کې ویلینز نشته دی ښه زه به د دې پاسورډ هم په دې باندې ولګوم را به شم او به ګورم چې کېدی چې زموږ سره دې سره کار شروع کړي نو وی ټی پی موډو ټرانسپیرنٹ وی ټی پی پاسورډ او وی ټی پی نوم چې کوم دی ډومین هغه ورته وی ټی پی ډومین هغه ورته عثمان وی ټی پی پاسورډ چې کوم دی هغه 1 2 3 دغه ورته ورکما نو زه اوس ګورم شو ویلین بریف د دې ویلینز نشته دی شو وی ټی پی سټیټس د وی ټی پی سټیټس سټیل لګره 5 دی او ریویژن نمبر د عموما چې کله موږ دا ټرانسپیرنٹ کې د بس 0 وي خو ځل درازو چې دې تر اله کراندنه شو وی ټی پی سټیټس 5 دی شو ویلین بریف نشته دی ویلین ولی تاسو ما خبره کړې و چې دې کې اکثر مساله دا سرازي چې دی وای زبر هغه اپډیټس لګم چې کوم اپډیټ زموږ سره په لوکل ډیټابیس کې کزه وسره شم ګوره د موډ کلاینټ کما د موډ سیشل کم کلاینټ کم کانفټي وی ټی پی موډو کلاینټ چې څنګه انټر کما او راشم شو وی ټی پی سټیټس نو دی بزان 7 کړی او دلته ریویژن نمبر هم ته شو او اوس به دې ته راغلی شو وی ټی پی او دا غینه پس چې کوم د شو ویلین بریف ګورې دغه رااله اوس به د کلاینټ ته هم راغلی ولی چې دې کې وس شو ویلین بریف نو ګورې وایس او ډیټا راغلی دی شو وی ټی پی سټیټس وس زرا زما
او دا بیرته زه چل کوم دا ترانسپیرنٹ ته کوم دا و شو وی ټي پی سټیټس دې زموږ سره 7 دی ریویژن نمبر چې کوم دی 3 دی نو را به شو دلته موږ کمانډ ورکو وی ټي پی موډو هغه به ترانسپیرنٹ کو او بیا لاړ شم شو وی ټي پی سټیټس کما نو ګورئ د ریویژن نمبر 1 شو خو اقا ویلینس پکې الریډي پراته دی ویلین نه ډیلیټ کوي صرف موډ خپل څه چلوږي هغه ته واړی او کوز زرازي او بل ویلین جوړی کنفیګر ټرمینل ویلین 30 نیم ورته څه ور کوي الی ور کوي او اینډ کی شو ویلین بریف کی نو دلته ګوره دا ویلین شو دا ټریګر اپډیټس لګي دلته راغلی شو ویلین بریف الی ویلین راغلی 30 او راغلی دی دلته هم راغلی شو ویلین بریف دلته هم راغلی دی خو دې ته به نه راغلی ولې چې دا ترانسپیرنټ دی شو ویلین بریف دلته دا نشته دی ولې ترانسپیرنټ دی دلته بیا هم نه راپرېښی ولې چې د هغې په لوکل ډیټابیس کې دلته راپرېښی دی یو نیم ټایم کې سیجل کېږي یو نیم ټایم کې دغه کوي خو اکثر مسلې راځي نو مسله چې کله ستا سره راله مطلب بیا داسې شی دی چې د دې سره په دې ډیټابیس د دې یا خو به دا مسلې چې ډومین نوم به سیم دی یا به دا مسلې چې د په ډیټابیس کې به لوکال د دې انفارمیشن دی نو دلته زموږ سره به دا ټربل شوټینګ پوینټ اف ویو سره داسې دا مسلې راتلی شي د هغې نه پس اوس موږ راځو نور کنفیګریشن یې ګورو وی ټي پي دغه کار کوي چې موږ ویلینس ریپلیکیټ کړي شو وی ټي پي سټیټس دغه راته ښایي د هغې نه بعد چې کوم دی که موږ کانف ټي وی ټي پي او پاسورډ یې وشو پرونینګ وس ته موږ راځو او ورجن خو مو پېژاندو ډومین نوم څه شی دی فایل نه واوړئ انټرفیس نه واوړئ او موډ یې زموږ سره کلاینټ سرور دغه دی پاسورډ چې کوم دی پاسورډ به موږ ولګو پرونینګ زه غواړم د وی ټي پي پاسورډ تاسو کته شي ځکه نه شو وی ټي پي پاسورډ نو پاسورډ به تاسو ته وښیي ځکه چې دا کلیر ټیکسټ کې سټور کوي په ورجن 1 ورجن 2 کې په ورجن 3 کې بیا په سیکیور کې سټور کېږي بیا راځو موږ ورجن هم پرونینګ پې کوم ګوره زما سره اوس ځکه راځم او دلته زه په دې انوایرمنټ کې یو کمپیوټر کنیکټ کوم او دغه کمپیوټر زه رالم اوس زه راځم دلته یو کمپیوټر کنیکټ کوم اوکې کوي او یو کمپیوټر به بل هم راوړو دا هم اوکې کوو الان حالاتو کې به زه یو کمپیوټر ولګوم پرونینګ څه کار کوي چې په پرونینګ باندې تاسو پوه شئ دا لیبل دلته راوړو اوس دا کمپیوټر دی دا په دې ایترنیټ 1 by 1 کې ما کنیکټ کو په کم ایترنیټ 1 by 1 کې نو په 1 by 1 باندې چې دا کله کنیکټ شو زه دلته راځم کمانډ ورکوم کانف ټي انټرفیس ایترنیټ 1 by 1 स्विच पोर्ट मोडो एक्सेस का विलेन 10 था او زه دلته اینډ کوم شو ویلین بریف کمانډ ورکوم نو دلته اوس په دې کې د ایترنیټ 1 انټرفیس چې کوم دی دغه دې پورټ ته اساین شو اکټیو پورټ وز دلته دا دی اوس دې کې 3 وانه ویلینز خو دلته اوس په دې ویلینز کې سو کنیکټ نشته دی نو ولې دې سویچ ته براډکاسټ چې کله راځي د 20 او د دې لپاره دا ورته ولې راځي دا نه د پکار چې راشي کله دې لپاره راځي خیر دی خو چې دې لپاره را نشي ولې په دې کې څوک دلته پورټس اکټیو نه دي څوک پکې کنیکټ نه دي دغه لپاره موږ ټریفیک څخه پرون کوو که زه راشم شو انټرفیس ټرنګ ما نو په دې ټرنګ کې دا ماته وایي چې ویلین پرونینګ چې کوم دا دې و زموږ سره شي دي دې لپاره وا ډیټا زی د ویلین 1 لپاره 10 لپاره 20 لپاره 30 لپاره دا نه دي پرون زه ورته یم زما سره پکې اوس صرف خلک په دې کې کنیکټ دي دا نور چې کوم دي زما سره سوګه دا پرون کا نو دې لپاره چې کله دا موږ پرون کوو نو موږ بل ته راشو او کمانډ په دې سرور باندې موږ ورکو کانف ټي کمانډ ورته ورکو وی ټي پي پرونینګ بس صرف دغه کمانډ دی وی ټي پي پرونینګ په دې باندې آن شو رائټ کوي راشي زه اوس دلته وګورم مخکې ما سره دلته پکې دا راتله نو اوس په کار زما سره 10 پکې اکټیو دی نو بیا چې موږ 10 اکټیو دی نو بیا به راشو کمانډ ورته ورکو شو انټرفیس ټرانک نو شو انټرفیس ټرانک کې زما سره وسی شي دی ویلین 1 کې خلک کنیکټ دي خو لا کمیونیکیشن پینل سٹارټ ګورې وزل د شي دی بای ډیفالت دا 1 راغسته دی او 10 وسره نه راغسته او کټین دلته چرته کمیونیکیشن وګړي زری سویچ ته چرته آی پی سین کومه دلته سویچ ته سګو ما یو آی پی سین کومه چې دا کمپیوټر او سویچ کمیونیکیشن خپلو کې وکی دلته بیا موږ راشو آی پی ورته سین کو چې انټرفیس ویلین 10 نو شټ ډاون بکو
او آی پی ایډریس به ورته ورکو 192.168.0.1 255.255.255.0 دغه د دې آی پی شو او دلته به زه راشم آی پی ورته سین کړم آی پی 192.168.0.2 200 او آی پی چې کوم د بس دغه سبنیټ باز د خپل باندې رالي نو ګوره اوس په دې کې زموږ سره 10 ویلین اکټیو شو مطلب دا چې د 10 ویلین کمیونیکیشن دلته کیږي نو زه پینګ کوم 192.168.0.1 کمیونیکیشن کی زه اوس ګورم چې دغه د 10 د لپاره دی ډیټا پرون کړی د کنه شو انټرفیس ټرانک نو شو انټرفیس ټرانک سټیل دغه دی خو زه به راشم دلته به هم څه چل وکړم یو آی پی بدلته زه اساین کوم چې دې سیټ د هم د دې کمیونیکیشن زموږ سره څه وشي سټارټ کیږي دلته به زه راشم او کمانډ به ورته ورکړم انټرفیس کانفټي یا زه دلته راځم او دا کمپیوټر چې کوم دی دا زه دلته راوړم چې دا زموږ سره څه شي په 10 کې 0/2 به شي زموږ سره نو کانفټي انټرفیس ایترنیټ 0/2 سوئچ پورټ موډ ایکسس کا سوئچ پورټ ایکسس ویلین 10 تا اینډ کوي رائټ کوي بیا به زه راشم دې ته به آی پی سین کما آی پی به سین کما 192.168.0.3 به ورته ورکم او زه به د دې کمپیوټر نه ګوره د دې کمپیوټر نه دې کمپیوټر دلته چې ډیټا راځي نو صرف دلته دام په 10 کې دام په 10 کې دی نو ګوره دلته به ټریفیک د 10 راځي د نورو باندې راځي ځکه اوس راشم او پینګ کما 192.168.0.2 د کمپیوټر آی پی ده صبر ورته وکړو دغه کې اکثر د پینګینګ مینګ مسلې کوي په جی ان اس کې ځکه چې دا اوریجنل د سویچونو آی او اس نه دي خواص بازار شمه مخ کې د دې نشو کولای نو وس ګورئ د 10 او د 1 خو په بای ډیفالت دی دا 1 چې کم دی د ځکه ماده د خی چې 1 ویلین زمنګ سره بکې س انټرفیس اکټیو دی ګزه د راشمه او دغه انټرفیس دغه نه لري کما بیا زموږ سره دا هم څه وشي دا به زموږ سره هم د دې نه بیا پرون شي صرف د 10 ډیټا پی راځي نور به نه راځي زه راشم شو انټرفیس شو آی پی شو ویلین بریف نو شو ویلین بریف کې ګورئ دا پکې پدې کې اکټیو دي دا د زړه نه ریموو کما دا دغه چې کوم دی دا ویلین دا زموږ سره څه وشي دا زموږ سره ډیسیبل سټیټ ته لاړ شي لکه ویلین 1 څوک یوز کوي نو بیا په دغه حالاتو کې زموږ سره دا هم پرون شي شو انټرفیس ټرانک نو زموږ سره پکې وسی شي دی او دغه دی لکه دې لپاره ډیټا راځي دا پرون نه دي او نور چې کوم دی ګوره دا څه وایي دا زما سره انټرفیس ته پورټ نمبر دا دی د ډیزایربل حالاتو کې ډي ټي پی دا وجه دا چې کوم دی ټرانک ته وخته دی دا پروتوکول لیدا دا چې د سیجل کوي ان چې سره راغلی نو دا دغه بازاریا باندې دغه وی ټي د ډي ټي پی بازاریا باندې او دا پروتوکول ټرانکینګ دی نیټ ویلین دا وان دی د دې ویلین دومره ویلینز وای په دې باندې الاو دي او کرنټلی چې کوم اکټیو ویلینز دي په دې په ډیټابیس کې نو هغه د دي خو اوس په ټریفیک د دې روان دي او نو ټول چې کوم دی هغه پرون شوی دي نو که زه راشم او زه ورته دا مینول پرون کوم چې د دې ډیټا دی پینځي چې مینول منګه پرونی کو څنګه به کورا به شو کمانډ ورکو انټرفیس ته انټرفیس شي د ایترنیټ 0/2 دا ټرانک دی کنه ګوره دا انټرفیس زما سره دلته دا شي د 0/2 مې ورته دلته ورکو او زه پس چې راغلی ما په سویچ یو منټ زه دا کلوز کما ایترنیټ 0/2 انټرفیس ایترنیټ 0/2 او سویچ پورټ موډ ټرانک خو موږ سره دی سویچ پورټ ټرانک الاود ویلین 10 اینډ کما شو وی ټی پی شو ویلین بریف کم شو انټرفیس ټرانک کما شو انټرفیس ټرانک نو ګورئ د ماته وسی شو کو صرف او صرف دا الاو کو نور ټول لري کړه صرف دا الاو کو دا بس کمانډ باندې پدې الاو باندې ورته مور کړو ګوره زو سویما چې دا دې زری مو کومه چې دا دې څنګه ریمو کومه یا پیزا 10 الاو کومه لکه زرا زما او بیرته ورته خیمه انټرفیس مینوال پرونینګ کومه مینوال خو مو ساغه ریمو کوسه ورته بیرته مینوالي اډ کومه نو مینوالي بسنګ اډ کومه انټرفیس ایترنیټ 0/2 بغم او دلته ورته سویچ پورټ ټرانک الاود ویلین 8 کیورډ به ورکوي ښه زه ورته چې 1
نو اوس ورسره 1 هم ما ایډ کو نو مینوال بیرته دا ما ایډ کو زه راشم ډو شو انټرفیس ټرنک کومه نو دی ماته ښیي 1 ورسره ما ایډ کو نو په کار ده چې دا زموږ سره راشي الاوډ ویلین 1 بیا ورکوم او یو منټ پرون ښیي شو انټرفیس ټرنک دغه اوس ریموو بای ډیفالټ مخکې دی ځکه راغیستی و چې دا دی لکه په کیشه کې راغیستی و او دغه دا اوس پکې څوک اکټیو نه دي که په دا کې اوس څوک اکټیو شو لکه زه اوس راځم یو بل کمپیوټر دلته رالم هغه د ویلین 1 ممبر کوم بای ډیفالټ زموږ سره د هر کمپیوټر څه شی هغه ویلین 1 کې ممبري دلته هم زه یو رالم دلته هم زه یو رالم او دا زموږ سره پکې اکټیو شي لکه دا به شي او دا به شي دا به زموږ سره بیا پاور آن کو چې د ویلین 1 هم پکې اکټیو شي نو بیا به د دې ډیټا موږ چې روانه شي زموږ سره او زه دلته راشم شو انټرفیس ټرنک نو ګورئ اوس پکې د 1 ډیټا هم به څه چل کېږي هغه به هم دغه شي د 1 ډیټا پې هم را رواني ځکه چې اوس پکې دا ویلین اکټیو شو اوس چې زه دا 1 بیرته ریموو کوم مینولي لکه پرونی کومه نو کمانډ به څه شی ورکوم انټرفیس ایترنیټ 0/2 سویچ پورټ ټرنک ریموو نه سویچ پورټ ټرنک الاوډ ویلین ریموو کمانډ ورکوم ښه چې 1 تی ته ریموو کا دغه چې ایډ کوم خو صرف مې ورته یو ایډ کو چې کله ورسره ایډ کمانډ تاسو ورکوئ هغه ټول ریپلیس کوي دغه نه دی ایډ نو سویچ پورټ ټرنک الاوډ او دغې نه پس دغې نمبر ورکوم نو هغې پکې صرف ایډ کو نور ټول ریپلیس کړه او که زه ورته یم چې زه ورسره اوس څه چل کوم ریموو کوم نو سویچ پورټ ټرنک الاوډ ویلین ریموو 1 او زه راځم ډو شو انټرفیس ټرنک نو دې ماته ښیي چې صرف 10 ګوره زه اوس راځم یو بل ورته ایډ کوم بل ویلین دغه کوم نو په عام حالاتو کې که موږ راځو چې سویچ پورټ ټرنک الاوډ ویلین او زه ورته دلته ورکوم چې زما سره څه شی ویلین په دې باندې الاو کا 20 الاو کا او بیا دلته راشم ډو شو انټرفیس ټرنک نو ګوره دا صرف څه چل وکړو چې 20 پې الاو کړه اوس زما سره دا نن ځکه ښیي چې په دې باندې VTP پرونینګ مې ورکړی دی په 20 کې زما سره څوک اکټیو نه دي نو زما سره ځکه ښیي چې نن باندې لکه څوک پکې شته نه خو دلته به په عام حالاتو کې که موږ پرونینګ نه وي ورکړی دلته به 20 راښولی ګوره دې څه چل وکړو هغه 10 یې ریموو کړو ریپلیس کړو نو ګورئ تاسو به دې کمانډ ته ګورئ چې سویچ پورټ ټرنک الاوډ ویلین 20 د دې سره څه چل کوي هغه شته چې به کوم ویلین رواني هغه ته دا ریموو کړي هغه ریپلیس کړي دې کمانډ سره نو په دې انوایرمنټ کې بیا موږ څه چل کوو چې دې انوایرمنټ کې که داسې موږ ورته چېرته دغه ایډ کوو ویلینز ایډ کوو چې دغه ویلین ډیټا پې روانوي نو کمانډ به څه ورکړي سویچ پورټ ټرنک الاوډ ویلین ایډ کیورډ به خامخا ورکوئ ښه چې 10 وکړه د هغې نه کامه 20 وکړه داسې ورته تاسو ورکولی شئ نو که ایډ دغه کمه او ډو شو انټرفیس ټرنک کمه نو دی به ما سره لږ ټایم دا اخلي لږ ټایم اخلي ښه ده چې دلته زموږ سره داسې شی راشي 10 راشي او دلته به راشم کمانډ ورته ورکړم نو سویچ پورټ ټرنک الاوډ ویلین یا تی زه ریموو کوم دغه تی ریموو کوم نو چې ریموو کوم څه کمانډ ورکړم شو سویچ پورټ ټرنک الاوډ ویلین ریموو څه شی ریموو کا 20 ریموو کا اینډ کما شو انټرفیس ټرنک کما نو ګورئ زموږ سره پکې اوس شی راغلی دی دا 10 راغلی دا مینوال پرونینګ و لږ ټایم یې رانه واخیستو خو تاسو به دې باندې پریکټس وکړئ بار بار به انشاءالله بیا پوه شئ په CCNP کې هم دا ما ویلي دي مخکې ښه د هغې نه بعد که موږ راشو ګورئ موږ څه شی وکړو VTP ورژن 1 ورژن 2 ورژن 3 مې دی کړی VTP پرونینګ هم وکړو ډاټ 1 کې هم وپېژاندو نیټیو ویلین هم نه دي پېژندلي مینوال پرونینګ هم وکړو نیټیو ویلین زه راځم اوس ویم چې د دې سویچونو ترمنځ د دې سویچ ترمنځ دلته او دلته دا انټرفیس باندې چې کوم دی نیټیو ویلین دی زما سره څه شی نیټیو ویلین دی زما سره 100 دی نو بیا پکار ده چې زه نیټیو ویلین دلته جوړ کړم اول کانفټي کمانډ واسه جوړ کوم ویلین خو دا په کلاینټ کې نه جوړېږي ښه که زه دغه ورکوم ویلین 100 کوم نو ماته وایي چې ته په کلاینټ موډ کې دا نشي جوړولی نو زه به راشم زه به د دې ترمنځ وکړم ځکه چې دا زما سره سرور دی دلته ټرانسپیرنټ دی د دې ترمنځ به زه وکړم دلته به زه راشم یو خو به جوړ کړم ویلین هغه به 100 او کمانډ ورته ورکړم چې نیم یې څه شی دی دا نیټیو دی بیا د هغې نه پس دا اینډ کړم ښه او د هغې نه پس دا اینډ کوم نه کانفټي انټرفیس ایترنیټ په کم باندې کنیکټ دی هغه به دلته زه وګورم دلته دا په 0/3 باندې کنیکټ دی انټرفیس ایترنیټ 0/3 سویچ پورټ ټرنک نیټیو
ویلین هغې نه پس چې کوم دی ورته نمبر ورکړي. نیټ ویلین موږ په څه نمبر باندې جوړ کړو؟ په 100 باندې. دلته زموږ سره دا ویلین چې کوم دی دا 100 نیټ ویلین شو. ګوره په دې سایډ باندې اوس به دا ماته عموما اکثر دغه راکوي ایرر راکوي. ولې؟ ګوره شو انټرفیس ټرانک. نو چې زه شو انټرفیس ټرانک کوم نو ګوره دا ماته وایي چې په دې باندې په دې انټرفیس باندې ایترنیټ 0/2 باندې په دې باندې ورسره هم سویچونه کنیکټ دي. هغو دپاره نیټ ویلین څه شی دی 101 دی او دلته دې دپاره نیټ ویلین څه شی راغی هغه 100 راغی. او که زه دې سیټ ته راشم دلته ګورئ نه نیټ ویلین مس میچ ماته راکوي. ولې؟ چې هغه سیټ ته 1 دی او دې سیټ ته هغه سیټ ته 100 دلته 1 دی. نو زه به راشم دلته هم کانف ټي کما او ویلین 100 نیم ورته ورکم اني نیم خو نمبر یې زموږ سره پکار دی دغه سیمي نیټیو. او بیا ورته زه ایگزیټ کما انټرفیس ایترنیټ 0/3 سویچ پورټ ټرانک نیټیو ویلین هغه زموږ سره شي 100. که زه اوس راشم شو انټرفیس ټرانک کما وګورئ زموږ سره پکې په دې انټرفیس باندې چې دا دغه ماسټر سویچ سره کنیکټ په ایترنیټ 0/3 باندې د هغې نیټ ویلین 100 دی او د بل سایډ ته چې کوم دی هغه څه شی دی هغه 1 دی. نو تاسو داسې کولی شئ چې د دې دا هم تاسو 100 کوئ. نو دې سیټ ته راشه دغه ویلین خو پکې الریډي جوړ دی په دې کې ویلین الریډي جوړ دی دا 100 کا خو صرف دلته بیا موږ بل ویلین جوړو د څه دپاره د نیټیو دپاره. هغه نیټ خو الریډي موږ دلته جوړ کړی دی خو مې بي چې دا دلته راغلی. ګوره شو انټرفیس شو ویلین بریف شو ویلین بریف نو نیټ ویلین دلته راغلی دی. اوس دلته ورته صرف کمانډ څه شی ورکوي. ګوره که زه ورته نه ورکوم شو انټرفیس ټرانک شو انټرفیس ټرانک ډیفالټ ویلین په دې کې نیټ ویلین څه شی دی هغه 1 دی. کانف ټي به کم کانف ټي انټرفیس ټرانک انټرفیس ایترنیټ دا سوم ایترنیټ دی 0/2 دی زما څومره خیال دی دا 0/2 دی 0/2 انټرفیس ایترنیټ 0/2 او سویچ پورټ ټرانک نیټیو ویلین به زموږ سره څه شي ویلین به شي هغه به 100 شي. نو دلته به زه راشم شو انټرفیس ټرانک به ورکوم نو دلته دا موږ سره څه شی دی 100 راغی. دلته به موږ سره مس میچ ایرر راکوي. ګوره دلته اوس 1 دی. ولې 1 دی؟ چې موږ دا چینج کړی نه دی. دلته به زه راشم دې سیټ ته به هم چینج کړم کانف ټي انټرفیس ایترنیټ 0/2 سویچ پورټ ټرانک نیټیو ویلین هغه به کم 100. نو اینډ کوي شو ویلین بریف کوي شو ویلین بریف نه شو انټرفیس ټرانک شو انټرفیس ټرانک دلته زموږ سره اوس دواړه نیټ ویلین 100 راغی. ولې څه دپاره پکار دی؟ اکثر سیکیورټي پوینټ اف ویو سره سیسکو والا وایي چې تاسو ډیفالټ ویلین 1 مه ساتئ نیټیو تاسو نیټ ویلین وایي چینج ساتئ اني نمبر ورته ورکولی شئ. دا زموږ سره نیټ ویلین داسې. نو په دې کې موږ څه چل وکړو VTP 1 ورژن 2 او VTP پرونینګ .1 کې هم پیژاندو او نیټ ویلین او مینوال پرونینګ. اوس راځو موږ ورژن 3 ته چې VTP ورژن 3 څه کار کوي. VTP ورژن 3 کې موږ سره دلته فیچرز راځي که زه دا کلوز کما او دې ته راځو VTP ورژن 3 کمانډ بل څه شی ورکما. ګوره شو VTP سټیټس نو شو VTP سټیټس کې دا زموږ سره څه شی ښایي چې ورژن 2 دی. نو دلته به راشئ کانف ټي او دا VTP پرونینګ چې کوم کمانډ دی که نه دا صرف او صرف تاسو په مین سرور باندې ورکوئ. VTP پرونینګ دلته ورکو بس اټومیټیکلی دیو ته دا میسیجونه لاړ شي دی په خپله باندې VTP انیبل شي پرونینګ په دې باندې انیبل شي. که زه راشم شو VTP او سټیټس وګورم نو ګورئ دلته VTP پرونینګ په دې باندې څه شی دی VTP پرونینګ په دې باندې انیبل دی په دې باندې انیبل دلته موږ کمانډ نه دی ورکړی خو په سرور باندې موږ ورکو شو VTP سټیټس په سرور باندې موږ ورکو نو دا سره په خپله باندې څه شو ټول VTP ډومین کې به دا پرونینګ انیبل شي. که دلته ډیسیبل کړم په ټول به ډیسیبل شي. ښه کمانډ څه شی ورکوم VTP ورژن 3 کمانډ مې څه شی ورکو VTP ورژن 3 شو VTP سټیټس شو VTP سټیټس نو شو VTP سټیټس کې دا ماته څه شی ښایي وایي VTP چې کوم دی هغه زموږ سره څه شی دی او زه داسې انټر کوم یو MST دی MST ملټي سپینینګ ټری دی د مخکې را روان دی او انشاءالله فیوچر کې دا وایو خو دلته زموږ سره داسې شی ښایي شو VTP سټیټس مې ورکو شو VTP سټیټس اوس وایي چې دا د دې نه د دې پورې ورژن 1 نه ولې 3 پورې سپورټ کوي کرنټلی به دا دی ډومین نوم یې دا دی او پرونینګ وغیره چې کوم دی هغه پې انیبل دی او VTP موډ سرور دی زموږ سره او دومره ویلینز دی په دې باندې او ایکسټینډډ ویلین پکې لا موږ نه دي جوړ کړي ایکسټینډډ ویلین به پکې اوس جوړ کړو او دې دومره ویلینز دا سپورټ کوي او کنفیګریشن ریویژن چې کوم دی دا 0 دی اني هاو موږ به راشو دلته ورته زه څه شی وښیم کنفیګر ټرمینل VTP
وی ټي پی نو ویلین به جوړ کم ایکسټینډډ رین ویلین به جوړ کم په وی ټي پی ورژن 1 ورژن 2 کې تاسو جوړ کړئ ایکسټینډډ باغ نشي سپورټ کولی هغه به ریپلیکیټ کولی نشي ویلین ورکوم څه شي ویلین ورکوم چې 4000 ویلین جوړ کم ویلین پرامري اول به څه شي کې چې موږ به د ډیوایس چې کوم دی ګوره دا موږ سرور کو خو دا اوس موږ پرامري کوو چې دا مین ډیوایس دی د دې نه به ټول دغه چې کوم دی د وی ټي پی ډومین کنټرول کوي بل یو سړی راشي نو دا هغه خپل ډیوایس وم لګاو نو دی به داسې چل کولی چې د هغه ریویژن نمبر به دا نشي ایریس کولی او د دې نه به هغه اتارټي نشي اخیستی د دې ویلین به هغه نشي ایریس کولی نو دې دپاره موږ څه وکړو چې وی ټي پی ورژن 3 موږ راولو اولې کمانډ ګورئ د سر نه بیرته وی ټي پی ورژن 3 بیا د هغې نه پس وی ټي پی ډومین که نه د سره وی ټي پی ډومین به وکوي وی ټي پی ډومین وشو د هغې نه پس بیا تاسو راشئ دلته به تاسو اگزیټ کوئ وی ټي پی او د هغې نه پس بیا هیلپ والی چې دا زموږ سره څه وکړه پرامري کا وی ټي پی پرامري او ویلین کمانډ ورکړي ویلین لپاره زموږ سره پرامري کې دا لږ صبر کوي دا ګوره که اوس یو بل سړی راغی هغې خپل سویچ ولګاوه هغه دا کمانډ په دې باندې اکزیکیوټ کړي چې وی ټي پی د پرامري کې د ویلین لپاره نو هغه په ډومین کې ګوري چې بل څوک خو پرامري مین یو سرور نه دی هغه پروموټ شوی نه دی د پرامري سرور لپاره نو که نه شوی نو اله هغه زموږ سره څه شي پروموټ شي خو که زموږ سره په انوایرمنټ کې اړ د مخکې نه پرامري نو بل ډیوایس چې راشي هغه ځان پرامري کوي نو هغه ځان نشي پرامري کولی سو پورې چې دا زموږ سره بیرته ډیموټ شوی نه چې دا موږ پورې موټ کوو دا اوس ګوري میسجونه لیږي او ماته دا اوس انټر کوي بل نشته زموږ سره کنفلیکټ نشته د وی ټي پی ورژن 3 او ګوره دا اوس زموږ سره څه شو دا وایي سره راغی د وی ټي پی پرامري ورژن 3 لپاره وی ټي پی پرامري راغی نو که شو وی ټي پی سټیټس کو منګه دا زموږ سره څه دی پرامري سرور موډي وس موږ ته وخت په دې کې منګه څه چل کوي په دې کې منګه وس دغه جوړول شو ایکسټینډډ رینج ویلین جوړول شو نو وی ټي ویلین 4000 او نیم ورته څه ورکا ایکس ټیم ورکو چې دا ایکسټینډډ زموږ سره دی اینډ کا شو وی ټي پی سټیټس هغې ورته الریډي ښایي شو ویلین بریف کا چې په دې کې ایکسټینډډ ویلین راغلی او راغلی نو زه ګورم چې دا دیو ته راغی که نه ریپلیکیټ شو که نه خو دیو ته به څه ورکوم شو وی ټي پی سټیټس نو شو وی ټي پی سټیټس کې د وی ټي پی ورژن 2 کې راشو چې دا ورژن 3 ته واړه نو وی ټي پی ورژن 3 صرف دلته په کلاینټس باندې دغه کمانډ ورکوي شو وی ټي پی شو وی ټي پی نو وی ټي پی ورژن 3 وی ټي پی ورژن 3 او راشو شو ویلین بریف کو نو ګوره ایکسټینډډ ویلین دی ته راغلی د ورژن 3 کې کار کوي او دته به هم راغلی شو وی ټي پی سټیټس او ورژن 3 کې دی شو وی ټي پی شو ویلین بریف نو ګوره دلته هم راغلی دی ښه د هغې نه علاوه بیا که موږ پاسورډ لګو نو راشو دلته ګوره وی ټي پی پاسورډ خو زه د دې ځای نه هم شم خو را به شو موږ به د دې ګلوبل کنفیګریشن موډ نه وکړو وی ټي پی پاسورډ وی ټي پی پاسورډ هغه به څه شی ورکوم 1 2 3 ورکوم خو د هغې نه پس بیا هیلپ والي دا را سره هیډن سټور که سیکرټ ورکوم سیکرټ ورکوم نو بیا به زما سره خامخا 32 کریکټر 32 ټکي پاسورډ به وي چې زه به یې پاسورډ ورکوم هغې لینت به زموږ سره 32 شي او که زه یم چې 1 2 3 کا او هیډن یې زموږ سره سټور کا انټر یې کا نو ګوره دا زموږ سره هیډن او شو پاسورډ کوم وس نو ګوره شو وی ټي پی پاسورډ کوم شو وی ټي پی پاسورډ ګوره دا زموږ سره څه شی دی 1 2 3 نه داسې جوړ کړی دی دې زموږ سره څه چلو کو سیکیور پاسورډ سټور کوم او د هغې نه علاوه که زه راشم شو وی ټي پی سټیټس کومه په سرور باندې دا زموږ سره څه شی دی د پرامري دپاره هم دا شوی دی ایم ایس ټي زموږ سره مخکې فیوچر کې روان دی ملټي سپیننګ ټري دی هغې دپاره به وایي خو که زه یم چې دا د ملټي سپیننګ ټري دپاره هم زه دا سرور چې کوم دی دا وی ټي پی ورژن 3 دا زه د ایم ایس ټي دپاره هم سرور راوستل غواړم د هغې دپاره بیا کمانډ ورکړم ښه دا کمانډ که موږ راشو او د دې پریویلیج موډ نه د ګلوبل کنفیګریشن موډ نه موږ ایکزیکیوټ کو نو دلته ورته زه کمانډ ورکولی شم چې وی ټي پی موډ او د هغې نه پس چې کوم دی دا به زموږ سره سرور شي د چا دپاره د ایم ایس ټي دپاره او انټر یې کړو ایم ایس ټي دپاره بیا راشو دلته کمانډ ورته ورکړو موږ شو نه وی ټي پی او پرایمري او ایم ایس ټي نو دا زموږ سره څه شو ایم ایس ټي فیچر به دې باندې وس انیبل شو ښه انټر پاسورډ پرامري ایم ایس ټي انټر پاسورډ نو پاسورډ به ورته ورکړو 1 2 3 دا په دې ډومین کې ګوري چې بل څوک زموږ سره دغه نه دی دا ایم ایس ټي خو نه دی او دا به انټر کو نو ګورئ شو راشئ وی ټي پی سټیټس وګورئ
نو ګوره د ایم ایس ټي دپاره هم پرایمري سرور راغی او د نارمل ویلینز دپاره هم پرایمري سرور راغی. ښه د هغې نه علاوه که زه راشم شو وي ټي پي او انټرفیسز راته وښایه چې کم ښه زه اوس وایم چې د وي ټي پي زه ډیسیبل کول غواړم. نو که وي ټي پي تاسو ګلوبلي ډیسیبل کول غواړئ را به شئ موډو د هغې نه پس هیلپ والی. ګوره زموږ سره ورجن 3 کې کلاینټ هم راځي، سرور هم راځي، ټرانسپیرنټ هم راځي او اف هم راځي. چې اف هم کو نو دی زموږ سره څه شو په دې ډیوایس باندې وي ټي پي زموږ سره مکمل آف شو. که زه یم چې په سپیسیفیک یو انټرفیس باندې زه وي ټي پي ډیسیبل کوم نو هلته بیا لاړ شي انټرفیس ایترنیټ 0/1 ورکوم او دلته ورته یم چې وي ټي پي نو وي ټي پي بس نو وي ټي پي صرف نو وي ټي پي نو وي ټي پي په دې انټرفیس باندې راشي ویریفای کوي نو اینډ کوي شو وي ټي پي او شو وي ټي پي انټرفیس نو انټرفیس په ټولو باندې وي انیبل لا په دې باندې ډیسیبل لا ولې چې په دې باندې ما ډیسیبل کوي چې برته انیبل کول غواړي نو کمانډ ته مخ ور کوي نو صرف دغه ته ور کوي انټرفیس ایترنیټ 0/1 وي ټي پي په صرف وي ټي پي وته ور کوي نو وي ټي پي کمانډ شو وي ټي پي انټرفیس ګوره اوس بیرته انیبل شو. ښه زه راځم اوس وایم چې په دې باندې کم انټرفیس باندې پرونینګ لکه انیبل دی کم باندې دی براډکاسټ نه لیږي لکه دا به ورته ویلي چې ماته د کم دپاره براډکاسټ مه رالیږه دی به ورته چې ماته د کم دپاره براډکاسټ مه رالیږه. ښه دا کمانډ ورته موږ ورکو دا شو انټرفیس پرونینګ نو دی به ماته دا وښیي چې په دې کې شو انټرفیس پرونینګ ګوره دا ماته وایي چې د دې ویلینز لپاره څه شی دی دپاره ریکویسټ کړی دی نیبرز کوم په دې انټرفیس باندې شی په دې باندې شی په دې باندې شی دی وایي چې موږ ته په دې انټرفیس چې کوم ډیوایس کنیکټ دی هغه ماته د دې لپاره ټریفیک مه راپرېږده وایي څوک را سره پکې اکټیو ویلین نه دي. دې انټرفیس چې کوم ډیوایس کنیکټ دی هغه چې د دې ډیټا ماته مه راپرېږده په دې انټرفیس چې کوم کنیکټ دی نو هغه وایي د دې لپاره او دا د دې لپاره چې کوم دی دې کې ورسره خلک کنیکټ دي نو دا وایي چې دې والا وایي چې هم ماته راپرېږده دې والا وایي هم ماته راپرېږده دې داسې ریسپانس ورته کړی دی. نو دې باندې موږ څه چل کولی شو انټرفیس پرونینګ باندې موږ ته ښایي چې کومه ډیټا د پرون کړې ده او کومه دپاره نیبر چې کوم دی ریکویسټ کړی چې د دې الاو کا او د دې ډیټا دې زموږ سره راځي او د دې کمیونیکیشن موږ کوو. ښه د هغې نه بعد موږ راځو چې څه سبق یې موږ وکړه چې وي ټي پي ورجن 1 ورجن 2 ورجن 3 مو پېژندو وي ټي پي پرونینګ هم وپېژندو دا مو وکړه نیټیو ویلیان او مینوال دغه مو وکړو. نو دا زمونږ نننی لیکچر و په دې کې موږ وي ټي پي وپېژندو. زه امید لرم چې د دې نه به تاسو زده کړه کړي پریکټس پې بار وکړئ او انشاءالله فیوچر کې به نور ریکارډینګ کېږي. الله حافظ.